السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو دوستانو، په دا ویډیو کې موږ تاسو ته وښیو چې څنګه تاسو کولی شئ په فیسبوک کې په بلو رنګ یعنې په شنه رنګ سره لیکنه وکړئ. یو خو هغه چې هیش ورکړي او بیا هغه لیکنه وکړي هغه خو جلا دی. یا دوستانو، دا په نوې طریقه سره به تاسو مکمله طریقه وښیم، تاسو ویډیو مکمل راسره وګورئ. نو د دې دپاره به ملګرو تاسو راشي، لومړی به فیسبوک را خلاص کړئ، خپل د فیسبوک آی ډي به را خلاص کړئ. هر کله چې تاسو خپل د فیسبوک آی ډي را خلاص کړل، نو دلته به تاسو راشي دوستانو، خپل د فیسبوک د آی ډي لینک په کاپي کړئ. دا دوستانو، دا ستاسو د فیسبوک آی ډي لینک دی، دا به تاسو کاپي کړئ. هر کله چې تاسو دا کاپي کړئ، ما بیا تاسو ته په ډسکرپشن کې یو لینک اچولی، تاسو هغه لینک باندې کلیک وکړئ. نو لومړی به تاسو خپل د فیسبوک آی ډي لینک کاپی کړئ، بیا به وروسته ما تاسو په ډسکرپشن کې یو بل لینک، دا ډول یو لینک ما تاسو ته اچولی دی. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، نو تاسو ته به داسې یو صفحه راشي دوستانو. دا دې دپاره چې تاسو د فیسبوک د آی ډي هغه پاسورډ پیدا، هغه کوډ دی چې دی هغه پیدا کړئ. دلته به تاسو هغه کوم لینک چې تاسو د فیسبوک ته تاسو کاپي کړی دی، نو تاسو به هغه دلته پیسټ کړئ دوستانو. کله چې تاسو هغه پیسټ کړئ دوستانو، دلته به تاسو بر راز پر دې باندې په ګټ فیسبوک آی ډي، دلته به ستا دا دوستانو ستاسو د فیسبوک آی ډي کوډ دلته راوړي دوستانو. اوس نو دغه تاسو کاپي کړئ. هر کله چې تاسو دغه کاپي کړئ دوستانو، نو تاسو به بیا راشئ دوستانو. دلته به تاسو یو ځای راشئ، دلته به زه مثال سمسنګ نوټ را خلاصوم دوستانو. دلته به تاسو دا ډول یو لیکنه وکړئ، زه به تاسو دلته مکمله وښیم دوستانو. دا ډول یو لیکنه دوستانو، دا ډول یو لیکنه ستاسو ته ضروري غواړي. لومړی دغه دوه علامې، دغه دوه علامې دوستانو، دغه دوه علامې به ولیکئ، بیا به دا غټ کوس خلاص کړئ. هر کله چې تاسو دا غټ کوس خلاص کړئ، بیا به صفر ورکړئ، بیا به دا دوه سر په سر ټکي ولیکئ. دغه نه به وروسته بیا دغه کوس ورکړئ دوستانو. دا داسې راغلی دوستانو، داسې راغلی دوستانو، تاسو لیدلی سي. نو داسې به زه بیا دلته تاسو ته ولیکم، نو تاسو بره به دوستانو سر به خلاص، دا ډول به ولیکئ. دا علامه، بیا دا علامه دوستانو، تاسو کله دا علامه دغه کړئ، بیا به دوستانو دلته راشي، دا غټ کوس به ورکړئ. غټ کوس ګوري پسله، او دا ډېر دقیق داسې کوي کنی، بیا ستاسو غلطیږي دوستانو. تاسو ګورئ زه ډېر څه لیکم، بیا به دلته راشي، د غټ کوس به ورکړئ دوستانو. دلته به هغه آی ډي، دلته به هغه کوډ پیسټ کړئ کوم چې تاسو مخکې اوس کاپي کړئ. ستاسو د فیسبوک آی ډي نه و دا دوستانو، هغه کوډ ما دلته پیسټ کړئ. نو کله چې تاسو پیسټ کړئ، دا داسې راغلي دوستانو، دا ځای پورې. اوس به تاسو یو بل دغه ډول دغه علامه ورکړئ دوستانو. دغه علامه کله چې تاسو دغه ورکړئ، بیا به دلته تاسو لیدلی سئ، بیا یو دی دوستانو، بیا به یو ورکړئ. کله چې تاسو یو ورکړئ، بیا به دلته صفر ورکړئ. دغه علامه غواړئ دوستانو، دغه علامه. کله چې تاسو دغه علامه ورکړئ، بیا به دوه ورې کوس بند کړئ دوستانو. دا دلته تاسو لیدلی سئ، دا ډول به دا کوس دلته بند کړئ. کله چې تاسو بند کړئ، بیا به دغه علامه ولیکئ دوستانو، تاسو لیدلی سئ. کله چې دا مو ولیکل، بیا به هغه آی ډي کوډ پیسټ کړئ، کوس به خلاص کړئ دلته دوستانو. کله چې تاسو کوس خلاص کړئ، اوس به بیا هغه آی ډي کوډ چې کوم چې تاسو کاپي کړی وو، هغه به دلته پیسټ کړئ. دا دوستانو هغه موږ دلته پیسټ کړئ. اوس دا رالی دوستانو، دغه ځای پورې. اوس به دغه علامه لپاته دغه به ورکړو دوستانو. کله چې مو دا ورکړو، نو دا یو صفر پاتې دوستانو، دا صفر به ورکړو. اوس به کوس بیا بند کړو دوستانو. دا دوستانو، اوس موږ دغه زموږ دپاره دا کوډ جوړ شو دوستانو. دلته تاسو لیدلی سئ، زه به دا نور مکمله خراب کړم دوستانو. دا دلته تاسو لیدلی سئ، دغه کوډ اوس موږ ستاسو لپاره جوړ شو. دا به تاسو داسې کوئ چې دلته به تاسو مثال د خبرې سره اوس تاسو یو پوسټ کوئ، دا به تاسو کاپي کړئ دا کوډ دوستانو. دا زه تاسو ته مکمله طریقه ښیم، دا کوډ به تاسو کاپي کړئ. کله چې تاسو دا کوډ کاپي کړئ، دلته به تاسو راسئ. اوس تاسو څنګه په فیسبوک کې دغه شنه لیکنه وکړئ، زه به تاسو ته وښیم دوستانو. دغه لیکنه اوس تاسو څنګه کولی شئ چې وکړئ دوستانو. دا دوستانو ته ما دا لیکنه کړې ده، زه به تاسو ته وښیم دوستانو. دا د دوستانو تاسو لیدلی، زه به خپل آی ډي را خلاصه کړم. هغه لیکنه ما دلته کړې ده، دغه لیکنه به زه تاسو ته اوس مکمله وښیم. نو کله چې تاسو دغه کوډ کاپي کړئ، تاسو بیا خپل د فیسبوک آی ډي په کروم براوزر کې را خلاصوئ. کله چې تاسو خپل د فیسبوک آی ډي په کروم براوزر کې را خلاصه کړئ، نو هغه بیا ستاسو لپاره دا کار کوي دوستانو. اوس به زه دلته دغه تاسو ته وښیم دغه لیکنه چې دا څنګه تاسو کولی شئ چې دا ډول یو لیکنه وکړئ دوستانو. نو درنو دوستانو، دا دی زه به تاسو دا مکمله طریقه وښیم. کله چې تاسو دلته رالیست دوستانو، دلته به زه تاسو اول د واره به هغه لیکنه تاسو ته وښیم دوستانو. دا دوستانو
تاسو دلس دلته نموږ هیڅ استعمال کړی دی دوستانو، دلته دا لیکنه راغل او دا لیکنه دا خاصیت لري څوک کاپی کولای هم نشي. زه به طریقه درته وښیم دوستانو، کله چې تاسو دغه کوډ کاپی کوم چې ما تاسو ته وښوي په ډسکرپشن کې به ما تاسو دا فرمول لیکلی چې په دغه طریقه سره تاسو جوړ کړئ. نو دلته به تاسو راسي کروم را خلاص کړئ. کله چې تاسو کروم را خلاص کړئ دوستانو، دلته به تاسو خپل د فیسبوک آی ډي په کروم کې را خلاص کړئ دوستانو. کوم نسوی را خلاصوالی دوستانو، فیسبوک آی ډی پاسپورټ هغه غواړي درسته هغه به ورکړي دوستانو. نو اوس زه غواړم دلته دا لیکنه وکړم دوستانو، دلته اوس مثال زه پوسټ کوم دوستانو. هغه لیکنه چې کوم چې موږ کاپی کړل هغه کوډ هغه فرمول هغه به دلته پیسټ کړي. دا دوستانو هغه مو دلته پیسټ کړي دوستانو، دلته تاسو لیدلی شئ. کله چې مو دا پیسټ کړي نو دلته به تاسو راسئ د دې سه به ووځئ بیرته به دلته یو ځای هغه کوم خپل پوسټ چې کوئ هغه به دلته یو ځای ولیکئ دوستانو. زه به دلته تاسو ته ولیکم. آیا دا ډول لیکنه ویډیو درته واستوم؟ دلته به دوستانو دا به دا لیکنې کوم واستوم. دلته به ولیکه هر ورور ویډیو غواړي نو میسج وکړي. دا یې دوستانو دا لیکنه موږ اوس وکړو. اوس به تاسو دغه لیکنه کافي کړي دوستانو. دا څه نه څه داسې تکلیف دي، خو بیا هم تاسو غواړئ دا لیکنه وکړئ نو بیا په دې طریقه سره کوئ. دا نور خلک چې کوي ټوله مکمله په دغه طریقه سره کوي. نو بیرته به هغه را خلاص کړي. دا لیکنه به اوس تاسو چیرې کاپی کړي پیسټ کړي دوستانو. دې لیکنې طریقه به زه اوس تاسو ته وښیم. دا به تاسو د دغه دوو کوسو په منځ کې پیسټ کړي دوستانو. زه به تاسو ته وښیم دلته دوستانو. ولې دلته نه به تاسو چیرې پیسټ کړي دوستانو. دا به تاسو دلته پیسټ کوئ. زه به تاسو ته وښیم دوستانو. دلته به تاسو پیسټ کوئ هغه مخکې پوسټ موږ راوستې دوستانو. دلته د دغه دوو کوسو د دغه دوو سرپسر ټیک مابینس کې پیسټ کوئ دوستانو. دلته تاسو لیدلی شئ دغه دوه کوسه چې دي، بیا دا علامه ده، بیا یو دي، بیا دا علامه ده. دغه دوه کوسو او دغه علامه په مابین مخته دا دوه کوسو مخته بس پیسټ کوئ چار ځای دوستانو. دغه دوه کوسه چې دي مخته پیسټ کوئ. نو دا دوه کوسونه به موږ دلته وینو. دا دوستانو دا دوه کوسونه د دې مخته به موږ دا پیسټ تاسو لیدلی شئ دوستانو. موږ به دا د دې مخته پیسټ کړو. دا دوه کوسو مخته دلته دوستانو. دوستانو دا به موږ دلته پیسټ کړو. دا دوستانو هغه لیکنه مو دلته پیسټ کړل. دلته تاسو لیدلی شئ. اوس به تاسو راسئ پر دغه مثال خپرول پر دې باندې به کلیک وکړئ. نو دوستانو اوس به موږ تاسو ته هغه پوسټ وښیو چې څنګه هغه پوسټ اوس په څه ډول سره رالی دوستانو. اوس به هغه پوسټ اوس دا دوستانو تاسو لیدلی شئ هغه پوسټ چې و دا دوستانو. یا دا ډول لیکنه ویډیو درته واستوم. دا دې تاسو لیدلی شئ. دا مکمله زه تاسو ته په اصلي آی ډي کې مراولم دوستانو. دلته تاسو لیدلی شئ اوس څه ډول دا دوستانو دلته رالی دوستانو. هغه کومه لیکنه چې و هغه دوستانو دلته دا راغله. تاسو دلته زه به غیر دلته راولم دوستانو. دا دي دوستانو ونې د دې آی ډي څخه ما دا لیکنه اوس پیسټ کړو دوستانو. دلته تاسو دلته سي. آیا دا ډول لیکنې ویډیو درته واستوم که هر رو ویډیو غواړي نو میسج وکړي دوستانو. دلته تاسو خپل نوم ډایریکټ سره راسئ. او دا لیکنه دا خاصیت لري څوک کاپی کولای نشي دوستانو. ویني تاسو دلته کاپی کولای نشي. او کله چې پر دې لیکنې باندې ما څوک کلیک وکړي دوستانو دلته تاسو دلته سي هغه به ستاسو پروفایل ډایري کورته را خلاص کړي دوستانو. دلته تاسو لیدلی شئ. دا دي دوستانو موږ پروفایل را خلاص په اسانۍ سره چې ما څوک پر د لیکنې باندې کلیک وکړي کاپي کوئ خو نهشي دوستانو. ما او کله چې کلیک کړو کې دغه ستاسو پروفایل به ورته را خلاص. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې. درنو دوستانو زما چینل حتما نه سره سبسکرایب کړئ ځکه چې زه ستاسو لپاره دا ډول ویډیو خپروم. نو بیا به تاسو د دې ویډیو څخه استفاده کوئ. نو په الله مو سپارم. خدای مو مل سه.